سلامونه نیکی هلی احترامات ملګرو به درېمان ما امید نه شټول به خاشاش وشاش دا هم موجود یو په خیرشاه باندې کې د تاسو قتل شي صدا دې خیرشاه باندې او دا حدود حکومت دی مخامخ تاسو باندې حکومت کاری د خیرشاه باندې حدود دی او مخ کې مموزی باندې حدود شروع کیږي ها تاسو ته هم هاي او جناب علي د روډ تاسو حکومت کاری د مموزی باندې ته هم تل دی چې حال ک سمریو ته هم په دې روډ باندې زی او دا تاسو قتل شي او مخ کې به هم زو دا یو سټال دی چې د دې کې نن هو قادر مروجا دی د دې کې په الحال سنشته خو د دې کې خاص کر سموسو پکوړو ولا او چای هم ملويږي او دلته حال مزيګري کې راځي او انجويمنت زپره او چای متل شي چې د دې کې وړو کې شان مسجد هم سره سې سوک راشي او منځ ټایم شي او د دې کې ځان د خپل منځونه هم کولې شي شاه جی جنا دا ممزی باندې کې یو فال هم جوړ کړي چې دلته کې او برازي مختلف زین او د دې کې خاص کر خاص حکم دي او د سونه هم کوي چې د تاسو کتلې شي چې د دې کې مول اوبرازی او مختلف زینه او دزی کی ملویږي او د کوم مین هولی تاسو قتل شي جوړ کړی دي او د فال له پاس نور مین روډ هم تیر شي پاسا مومزی باندې تا او دا زینه مومزی باندې حدود شا جی جنا د تاسو قتل شي صدا یو بل فال دی فال باندې خال احوال باندې گاڑی سی او دی فال باندې حال پیدل سی د مومزی باندې تا او دا روډ کرس کی او لاندې او جی جنا د تاسو قتل شي صدا خو خستا ټنډ فریش وب دی زیاتر حال د کلام بی خنن موسم ډیر خوندور شان برابر دی و جی نشوک امیدن تا تیار نه دی او د کی مختلف زینه خال کرا زی زیاتر خال سکوم دی سانګټ نه سی نجیر سکوم بی بنډا جا دی دی زینه خال راځي د تاسو مرسته کلی قتل شي سلری لری نه خال کرازی انجوایمنت پر ډیر خستا پک نه پر سپارټ دی خو حکومت توجه نه ور کول نه بس خال قدرتی شان یو نیشنل بیوټی دی ز مختلف زین خال کرازی او ټایم پاس د پرا او انجوایمنت پرا او پر سر ز تر خال کرازی او ز تر خال سکوم دی مرسته کلی مې راځي او شاه جی جنا د بل ویوز دی تاسو قتل شي او د دې کی ز تر خال مرسته کلی وینځي او سرویس کوي او ز تر خال سکوم دی یو نیم کاس پلین کوچ هم راولی او گاڑی هم راولی د تاس قتل شي چې هر سړی لاګیا دی د خپل موټر سایکل دی وینځي او سرویس ته کوي شاه جی جناب دز کی وړ کې شان پیچ هم جوړ کړي او دز کی حال کرکټ هم کوي او مزیګری کې د کوم کلی نوجوانان دی دز کی خپل ټایم پاس پر وړ کې شان ټورنامنت هم جوړ کړي دی او دز کی کرکټ کې د تاس قتل شي وړ کې شان باندې شاه جی جنا د تاسو قتل شي چې دی او بل کری تا لار هم تلی دی او یو فل هني هم جوړ کړی دی او د دې کې د کلی ولا سکوم وبې جمع کیږي او مختزي حکومت توه شان دی هغه سره ملويږي او او دا یو بل شاه جی جناب د تاسو قتل شي سم مزي باندې سره سکوم روډ ته لید هغه سره یو سایډ کې لار هم تلی او مختلف او ډیر خوندور شان ونی دی د تاسو قتل شي سړي ډیر خستا خوندور شان ګړ تعداد کې ونی دی او ډیر په خونی ونی دی او ډیر خوندور او د دې کوم کرغان سکوم دی کرغان او زنه به تاسو هم واره زیاتر کا زیاتر سکوم دی کرغان د ونه کې پد کیږي او ډوګلی هم کړی دی کورونه ځان ته جوړ کړی دی او مخ کې د تاسو قتل شي ډیر ګړ تعداد سره ونی دی او دا حکومت دی مموزی باندې سره سایډ کی روډ تلې دی او ډیر ډینګ ډینی خوندور شان او لمبوی د تاس قتل شون والا سر ډیر خستا خوندور شان دا مرغان او زنه تاس اورې دا ګوره چاخ چوغي جوړ کړای دی او خپل انجویمنت کوي دا تاسو قتل شي چې د دې کې خوندور شان پټي همشته او ډیر خستا خوندور شان ټوله تک آشنا علاقې سکرځي پکې آسی به زړه خوشاله دا تاسو قتل شي چې دې ته زرپانی خو ډیر ګڼ تعداد کې دي پته نه لګي صدا د څو کالو ونی دي او تاسو قتل شي چې دې نه سٹارټ دی به د سیسا جناب او دا ټول زرپانی دی او مختلف زبانونو کې دي ته حال نامې خري چوک ته الوي رہی چوک سوي چوک سوي او پاته نه لګي صدا کې دی شي سبل سبلاوي یا به الوي روي یا به نوي د تاس قتل شي خو ډیر ګڼ تعداد کې دی او مو هو زندگی کې فرست ټایم وخت او پاته نه لګي ستا سو وي مخ کې دینه قتلې کني دا موزي باندې سر سایډ کې روټ تل دی هغه سره سایډ کې لاړ شي په 2 منټ فاصله باندې او دا یو اوټ شان لري کچا ته ضرورت یې نور تل شي او کټکول شي او زتا س قتل شي جناب یو خړکا مغاشینې زرپانی ونی دی ته کټکا د سلیړه کوي کنه کوي
جناب دا ګوري چې کاډي کې سي لیاړه شال وني کوي او دیو ضرور هم سب فائدې هم یو کچا ته پاتې چې دي سب فائدې او مو ته کمنټ کې جواب راکول شي او مخ کې به هم زور راولو دي چې هم په مخراله او زرپانی او لیویرا او ډیر غټه دي پاتې نه لګي چې دا کوم سن کې دي او ډیر غټي غټي پانی دي دا تاسو قتل شي یو ادا دی وسره او سره څه سایډ کتاب شي او مخ مخ یو بل هم دی د تاسو قتل شي چې زومینګ ور کوته دا یو بل غټه شان هونی هم دی او د دې کې حکومت دی زیاتر خان ډېر زیاتی هم ونی هم دی او دا ممزیو سره سایډ کې یو بنډا دی هغه سره روډ تلې دی او ډېر خستا خوندور شان ممزیو بنډا تاسو وکتل سي ډېر خستا خوندور شان وا او ډېر ونه تعداد هم دی دې کې ازاب درما تاسو نه جزت خوند تر بل ویډیو پرې دلوي الله پامان.